الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نوخار تراغلوم او ملاقات میو شخصیت سروشو تعارف محتاج نه ده تاسو ورسوس په خپل غپ شپ لګوي زمانن د موضوع به دا وی چې هغه سره دا وی د فن حواله سره خبره ډیره کمی دا وی د بچپن دا وی د سکول دا وی د بچیانو تعلیم مطلب دا وی کوم نه جی زندگی دا هغه به موږ کوشش کوچ دوی سره وګرو او دوی سره په تاسو سره په دا کو نو فیاض خان خیش کی سر سلام علیکم مهربانی خضر منو ډیر عزت من شیرور سر جی دا راته وایه چې تاسو د بچپن هغه سکولینګ کالج او بیا یونیورسټي لایف چې وو هغې پورې به اول ځو نو بیا به دویم کوشچن نظر اعظم نو سکولینګ هم چېرته شو زما سکولینګ په کلي کې شوی دی بالکل د ټاټ والا سکول کې ما سبق ویلی دی او بیا د هغې نه پس په نوخار کې د پوسټ ګریجویټ تعلیم مې کړی دی او د هغې نه پس بیا زه تللی یم پنجاب یونیورسٹی نه ما ایم اے کړې ده او ایل ایل بی مې کړې ده انصار برنی سره مې څلور پنځه کاله تیر کړي دي لکه سوشل اکټیویسټ سوشل ورکر هم سوشل ورکر دا خو زمونږ ته په ورثه کې ملو شوی ده سوشل ورکر به حیثیت سوشل ورکر زما مشرانو په دې علاقو کې روغې جوړې د خلکو په منځ کې خیر او نو دغه خو په ورثه کې مونږ ته پاتې دی خو خامخا به کوو بل دا چې په علاقه کې کم کمزوري خلک دي زما مشرانو ټول عمر دا په سر لاس خې دی او دا یو ډېر اهم او ضروري کار دی چې په ژوند کې ته تعالی الله بادشاہ کوم صلاحیت درکړي چې هغه د بیکسو په کار راولي سر دا راته وایه چې تاسو د کالج لا یا د انصار برنی ټرسټ لا فارغ شوی بیا د فن دنیا ته راتلی نو دا څنګه سو کوینسیډنټ خو نه تاسو کې دا دغه مخکې لو ده دا خو بای فنون لطیفه چې کوم دی نو دا په خصلت کې وي غسلت کی بچپن ہر ہر یو فنون لطیفہ جی ہر یو صنف دے کاغ شاعری دا کاغ مصوری دا کاغ گلوکاری دا کاغ سازگری دا دا ٹولی پو ورثہ کی ملاوی گی دا غسلت کی دا اللہ بادشاہ طرف نا نو نو ما چې کوم دی نو د بچپن نه که سبق مم وی هر سم وی خو لکه رباب او شپیلې او منګی او سیتار او دا بس مرګری بناستو په دې باندې مشرانو ډېر وال ټکول هم خوړلی دي خو چې کوم سیز خصلت کې وي نو هغه خو نه هېرېږي نو د هغې نه لکه ده به دا ووایم چې لکه کله نه زه په خبت باندې پوه شوی یم او ما رفیق لالا اورېدلی دی رفیق شینواری نو د هغه نه دا نه متاثره شوم چې بس بیا به هغه سم وی نو بس هغه به ما سره وو ما به اورېدلو او ټایم به مې له ورکول درته جی غنی بابا حمزه بابا تاسو لکه بالکل ایک شک نشته په شخصیت کې خو مونږه چې ډېر په اسانه پوی کړو تاسو په پوی کړو سردار علي صاحب خپل ځ ډېر لوی خواري مهنت کړو خدا غلګ الفاظ په ډېرو مرګرو باندې با نه پویدل به پیا بل ګران ورته تاسو ډېر کولی انداز سره هغه مخ کې کړل نو دوی سره چرته ملاقات شو نه دا خو یو تند پاتې شوې ده داسې ملاقات سره نه دی شوی خو دا کنه چې د فنکار فن چې کله معراج ته ورسی کنه نو هغه بیا چې هر قسم کلام هم وایي نو هغه اثر لري بلکې د باباګانو په کلامونو کې خو یو خپل اثر دی زما بلا شي خپل کلامونه هم دي لیکلي مې دي خو ما یو هم نه دی ویلو سپورې د هغې وجه دا ده چې د باباګانو دومره کار پروت دی او زه وایم چې داسې ځوانان بچیان چې اوس هم د کتاب هغه ټینډ هم ختم شو او ژوند هم دانه مصروف شو په خپلو فیلډونو کې چې لکه هغې دی به را روان وخت کې بالکل نشي کتې کتاب نو زما دا کوشش دی چې د باباګانو څومره ښایسته کلام دی او څومره د سبقاموز کلام دی نو چې زه هغه ټولو وایم چې دی په لار رواني او غوږ کې ورته اورېدی شي او دی په ځان پوهې ولی شي چې د مونږ اتلانو مونږ ته څه ویلي دي اصل خبره خدا ده چې دا څوک هیر کی خپل اتلان نو د هغې نه خپل ژوند هم هیر شي هغه کام پاتې نه شي هغه ورک شي بالکل دا راته وایي ستاسو الکان یا ماشومان چې کومې دي خو هغوی د فن ته راتلل غواړي دې له پرمختګ ورکول غواړي نو ستاسو به څه نظر زه خو زه د بچي په مخ کې بالکل دا نه وایم چې دا وکه او دا مه کوه چې کوم د کېدو کارونه دي نو هغې ټول کې ځان له وایم په خپله خوښ کې په دې الکانو کې دوه الکان داسې دي چې هغه په ډیزاینینګ شعبه کې دي که نه نو هغه هغې فن نه کوي هغې دا هم یو فن دی آرت او دا غزان لږه لار ده او دوه چې کوم دي نو هغه یو د علی ناستې مخامخ دی دیم چې کوم دی نو زبردست فنکار دی
او یو ددن مشر چې کم دی غم پویږي په دې باندې نو دا دي کې قدرتی صلاحیت ته ځکه چې بے سوره استادانو چې بے سوره پسور کیږي خو بے تال نه پتال کیږي تال چې کم دی نو دا خو یو ډیر ضروری شی دی لکه چې یو لار باندې یو گاډی روان نو چې دا لار نه ختې نو بیا خو باغه پکند کړه پو کیږي کنه اخیری سوال ستاسو د استاد چالم چیز دکړه کړه دا نو هغه د کلیو خو چرته په خبر چرته اکیډمۍ کې چرته میز دکړه دا یاره داسې پراپر سوکم زما استاد نشته لري او دا چې څومره پوهان خلک دي او زو سره ناشم دا ټول د زو استادان ویم چې رچانه میز دکړه کړه دا نو هغه کې زو استادان ویم او باقي کې چې کم دي زما سره باجی والو سجاد حسین د نوخار نو دا هغه نه ما ډیر کار زده کړی دی او هغه ما ډیر سره کړی دی د فن په لحاظ سره د خو طرزونو په لحاظ سره خو دا فهم مال الله په خپله راکړی دی چې لکه ټکی به زه داسې ویم چې د هغه شکل وران نه شي ځکه چې د موسیقۍ د رموزو یو جمله درته ویم چې ډېره ګرانه جمله ده عام سړی پرې نه پوهېږي وایي د سر او د تال په منځ کې لفظ د انسان د شکل حیثیت لري نو چې ته د هغې ادایګي ښکلې کولی شي نو یقینا چې ته به متاثره کولم شي خلک ډیر فلسفیانه جواب لاله خان راکو او په دې بس سوچ کوم او الله دې دوی قدر وکړي چې موږ له وخت راکو زموږ د پښتنو د پیج لپاره د ټایم راکو ځکه زما مقصد د پښتنو هغه اتلان هغه پازیټیو کیریکټرز مخکې کول دي ځکه چې دا ډیر ډیپرایو ډیر محکوم قوم دی دوی پسې ټوکې شوي دي دوی پسې ملنډې شوي دي نو خان زما دا یو کوشش دی زما پیج د یوټیوب جواد خان تنګي او زه دا غواړم چې د پښتنو ستاسو غوندې نور اتلان انشاءالله دا کوم فکر چې دی دا کوم سوچ چې دی دا ډیر ښکلی دی او دا به ضرور رنگ روړي ډیره مننه الله مباد خوشحاله ساتي د الله پامان.